لاټین ماما شکیب افغان پښتنو پسې خبرې کړې دي. داسې وای تو دیګل ویډیو را ته پلی کا چې سنیا شکو تکې په منډم پلم یو پښتنه ماما ټول پښتانه نه دی یاد کړی. زیشان دې شکیب افغان ته بس پیغام ورکوي پدتی چې دا شل کاله بیا سوځي کنه سی ویته ویته باقی دا کمس نه کوزلون ټول پښتون دې بدنام کو دا پیغام ورته تلارشا اولا ټوله ویډیو وګوره کنجرا. شکیب افغان دے خود ویڈیو اوڑو کی کلپ کتری پورا ویڈیو او کتن بیا با ٹنگانے کی نما ٹول ڈائریکٹران یاد کری نما ٹول کیمرامینان یاد کری تاتا چا شکیب افغان دا ویڈیو خود اللہ لاتین ماما پا یوٹیوب اپلوڈ کری دا چا کم دا زما ویڈیو لگو لی دا کنا او تل اگے زان ندی پختون جوڑ کری دی پیلا دا پختو ٹیک دارا تخو چی دیانو غٹ کمس نکا زلون ٹول پختون دی بنام کو دا پیغام شکیب افغان دی زیشان ته بس ویل غواړي پیلا د پښتو ټیکدار ته خو چې دنو غټ کنجر چې تا ټول ته کنجران ویلې شکیب افغان دا راتو چې تا سر دلاند لو بچا چا سره کړی دا نمونه لګواخله تنګوال شو لو که ګلزاده پور میوال شو ابي بکر شو لو تلا جان شو لو دا سي ډیر شکیب افغان ته وختم سم د ملایانو ګاډي جوړ کړی دی شکیب افغان دے پښتنو نه معافی غواړم د شاعرانو نه معافی غواړم سټوډیو ول نه معافی غواړم شبا زه د ټولو نه بخنه غواړم چې سونه پښتانه دي سونه سټوډیو والا دي زه ټول نه یادم صرف یو سو کسان چې کم بخبل مرس پوي شو مینه والو کو ویډیو خوشی ویډیو سره لایک کړئ چینل له سره سبسکرائب کړئ او بیل بٹن له سره هم آن کړئ چې نور ویډیو ونه تاسو ته زر ترلاسه کیږي د دې چینل نه پښتو پنی ویډیو چینل نوم له سره یاد ساتئ ډنډما